ورو دغه خوشي کور دی ځان خبر شم خپل نه دوه دوه سره کېږي بدن د کم لغه چې دی هغه زور ما له راکړی ډېره مجبوري ده دی سکه تېرېږي او که نه تېرېږي غریب سړی دغه حال غواړی چې دا بچان په خپله ویني ماښام به روچه ماتې کوو شیام هم سور دی مونږ سور چای پخ کړی وو بس ما له څه څه په دغه وکړو نور مې وس نه کېدو ما پرېښودو دغه شانته کې به یي نو سور چې سره سړه روټی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د ایتی مؤثر اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا قدرمند راغلی او شمشی خان تا په شمشی خان کې تنگی تا مکرم مرحوم پکور کی مکرم مرحوم کم چې دنن سمو د وړاندې په حق را سیدلې دیو دوه بی بیانې دی پاتې شوی اصل خو دا غوی سلور بی بیانې خو دوه په دې کور کې دي چې کوم واړه واړه بچیان دی پاتې شوی دي یبه خورې درې لوریانې دي زما سره بسنګ کې ناستې او دوه زامن دي او درې بلې خورې درې لوریانې دي او زوی نشته دې کور کې اته بچیانو او دوه هغه خویندې ژوند کوي کمې چې زموږ هغه کونډې خویندې دي ډېر داسې نیمګړي سیزونه په دې کور کې دي چې هغه ما ولیدل ژوند ټول د الله تعالی یو نعمت دی حلواد بچې خزا کور دا ټول الله تعالی خوشحالوله ورکړي دي خو چې کله بیا په یو کور کې د پلار سوری نه وي بچیان د مزدورۍ نه وي نو هلته کې دا ټولې رشتې دا ټول سحرونه ټول ماښامونه د ژوند هر یو دود او دستور چې شي نو هغه ډېر زیاته سختو سره شي او ډېر زیات د وښکو سره شي بیا داسې کورونه چې په هغې کې ډېرې زیاتې لا تعداد خویندې ژوند کوي بیا داسې خویندې چې پروګرام نه مخکې مې تې تپوس وکړو کاکیانې به تاسو دا وخت په پرده باندې ګورئ هم لومبی ځل دی چې یتیم آواز پروګرام کې ته مونږ دوه کټونه کېښودل عموما څلور پنځه بچیان وي یو کټ کې راشي د مور سره تپوس مې ته وکړو دې سر نه مې شروع کړه هغه آخري سره پورې چې داسې کاکی چې خپلې جامې د چا وي مقصد چې خپلې اخیستې او ځان لا جوړې کړې وایي ټولې پردی دي خپلې جامې دې کور کې نشته بیا روژه ده روژه ماتې څنګه تېرېږي پېشمني څنګه تېرېږي دغه هر څه تپوسونه دی خویندې نه کوو چې یو کور ته یو روپۍ نه راځي او په هغې کې شپږه ته خویندې ژوند کوي بچیان ژوند کوي څه باندې به یې کوي هغه بچیان چې کوم سرتور ژوند کوي سرتور داسې چې د پلار هغه سورې هغه لاسونه په سر باندې نشته کاکیان سکولونه وایي مدرسې کوي مور هم د ژوند ډېر زیات بنیادي ضرورت نه روژه کې اسې هم که انسانان بهر ګرځي نو هر یو سیس ته زړه کېږي خو دلته دې کور کې څه دي روژه ماتو او پېشمنو کې څه دي بچیان څه کوي دې کور کې یوه خوراغه هم ده چې د خبرو اندازې هم لږ کمزورې دی اورېدل هم ډېر نه کوي خو سرې سترګې به تاسو ته د اوس نه ښکارېږي ډېرې زیاتې اوښکې به تاسو د اوس نه وینئ ځکه چې پرې دروازه هغوی ته هم پتره چې داسې رونه راغلي دي چې زموږ د جوان زموږ د جواک حال احوال به ویني او چاته به یې ښایي چې هغه ډېر زیات رونه د ډېرو زیاتو خویندو په شکل کې خو السلام علیکم وکرم مرحوم به څه کار کوه خو ورځ سونه وخت ده مرګ وشو دی اووم دی شپږم کال دی راچېږي دبار په کار کوو بیا بیمار شو ګردو دوه کال یې بیماري وکړه کم ځای نه راځي خورای د ګټي وټي څوک نشته ټولې ماشومانې دي دا خو هم بهر ته نه شي وتی چر سره چا سره دیاړی مزدور یې وړکیا لږ ته سکول ته پاتې شي چې ته لاړ شي لکه دیاړی وکړه چې نه یې نقصان نه شي دا روژې دي که نه روژه ماتې پېشمني څنګه تېرېږي بس موږ بېګا دغه چیا پخ کړی او دغه ډوډۍ پخ کړی نو څه پخ ډېر وس هم نه کسې بیماري شي په کور کې څه پیسې دغه څه ډاکټر دغه کې څه په کور له دغه وکړو خو بیا هم نه پوره کې واړه دي که نه ډېره مجبوري ده دی ته سمج به دي خو رئیس څه په دې کور کې دي نو دغه کور چې و کوټه مې د بیوی کوټه الله تم دی بیوی کوټه کې دا بچین دی راسه یو راسه خې په کې
او هیڅ دغه مې نور نه کېږي. او دغه واړه جامې غواړي، پایزار غواړي، کمپیانې غواړي، اسکول خرچه غواړي. څخی د سرم په دغه یو کوټه کې هغه د پلار کور راکلی وسې کچ خورای بیگانه پیشمانی صرف د چی سره؟ آ بیگم د چی سره ده. روټه مو سرګرمې پخکړې؟ نه کنه. چې امام سور دې موږ سور چې پخکړو. خورای روزه په خلنه ناستې ده خبره داسې ده چې د سور چی سره تاسو بیگارو جنولې. نه موږ سور چی سره دا دروازه کنه شو چې خورای دې رم روزه مې ولې موږ هم کړې ده. دا واړې دې ماشومان نه ته پوسو کې دا نه نه دې ټول ناشې. سکولې وځ. څنګه؟ لسم می کړی سم دی پاس کو سارو جده بچو آو سبای بخبر رو جماعت و بخبر پیش منو چروان گیم کڑے رے چے روٹائی بابا میرے مخا مرو جماتے چروان گی سرسو چے روٹائی مر خوے غم سور چے غانشتا پے نشتا سخے دے خو کچل سور چے سرسل روٹائی ما خام ده پر رمضان سکړی بچو خام رمضان وکړ نکور لته سره جماعت رزان لوریږي اغستې ځان لم کجوري ځان لا چار روح ابزادا سيزونه شته ما خام ته خو بس په خوای کنه را جماعت خو بکاو کنه بچو سبا کوي وساګ دی دا پراته دی دا په څار خو پښمنه ده سورچی سره شو کنه سړ روټي ما خام به ساګو سره شي دا روزه ده ستيري که تیری یو کنه تیری غریب سړی دغه حال خو سکول مو یې کنه د سکول جامې پیزارونه بیک پنسل د سکول کې پوره کیږي نور ماشومان استاد څنګه حل بس ما له سم څه په دغه کو نور مې وس نه کیږي ما پرې خوړو سکول یې پرې خوړو ولی پرې خوړو بس کالج لري دی زیارت تلاش کړي گاڑی 1500 روپیه لري نور يم زول ویزی ما پرې خو کچری تاسو هل نو مخ کې روزه به هم دسی تیری او اس نورې به مقش دی روزه کې دسی ورځ راغلی چې تاسو په ځان چرته غوخه پخ کړ اس کې چار اولی کې پخو چې نه به د قهال اخ کړم د چرته چارا لګلی دا کل کل خلق راولی کې پکور کې اوس ته پخلی د پاره سسشت بچو ساګ دی او ټماټر دی ورېجشته ورېجنيشته نور څه سبزي انيشته سبزي نيشته زه بخپله بیمار یا بل پر نه ما خپل به وشي بیا تراغلي جبم چې چملا سخپین کوي ځان خبر شم خپل بدم د کم لغه بچی دی غ زور ما را کړی نور دغه خوشی کور دی خرچی غ دغه خو پرې د خو تشکیلی پور امره ته نه کوي چې اند خو یاند دی هم سکولم خو غریبای د وجینه پرې خاوو خلکو پلاری سکول ووی چې پلاری دی نسو پس سکول ووی چا چی بسر سور اینو اغا انسان خوش آلی دسا گوله تلی ها کم سی نم راولا اخکت پتی نا بچو دوی خبر اکڑا کنا بخ پل رو جماعتی پا پیش منی مخ که بسیده مخ که خم دیری رو جی پاتی دیلا نقشان دکی بینا
دا قشند کې بهین کم نو خو د سیلابونه چې کوم مولید استاد د دلون پړونی خور سره یو شام ډیره زیاتې اوخ کې بچونه دلته کې حالات تم رسخ سور کړي دي جون ټول داسې تیری روزماتې د پاره ولشتنن ما خام او نن نشته نشته ساګو سره ووش ستا یې رشته د مخ کې پېښمنې د پاره نشته کو سبق سورچی د پاره خو پته یو چې نشته کنه اوشته پروت پکې د نور خلکو نور روزماتې زنګ پکې نه پروت د ترکاریانی پکی کجور پکی رحب دا شربت پکی اچار پکی دیسی زنو کی یو نشتا پا دیکور کی نا خلق رای سر آلو جو قخورو رازی دا یو وقت یو بلیر ترکاری راولی چه روجه جو راولی چه روجه نی جو بین راولی روجه که گیا بلیر ترکاری را لاتر نا حکسان دیوال دا چا کی گی سی لگا لگا تی خورو لگلا ټول کسانو ته کې نجیو یو نه نه تی واخ کله چې وګخه تر کاري یو پلیټ راغی بچو خو مستاس ته پر غنیمت پوت زوی مکنه یې غنیمت ا دوه سلور نه نه وسره لم دی وشي په خطرې کا نه سلور نه نه وسرم نه کیږي نه دوه سره کی دوه نه نه لم دی وشي او ختیو ته پوسو کو کنه مې پدې کې د چا جامې خپلې دي سونو کا کنه چې تاسو دا جامې د صدرې د سوینه مندا سوک تر کې دا د اپرې د خلک را د لګې د کور کوم د ګاونډي نه لا چانه زړې ارمن تاسو به وینئ د بچانو ډېر زیات استرس تر کې او زموږ کدا ژوند تاسو ډېر د نږدې نه نخ کاریږي هغه وړي چې دا بچان په خپل وینئ وړې چې د خويند سره په یو دسترخوان باندې تاسو هم لیدل کتلو کوي نو په کومه طریقه یو پېشمنې د سرچې سره او د سړې روټۍ سره وکړي او بیا ماخام د هغې ساګو سره کوم چې په پلو باندې دوه څلور قسمه پاڼې شوکولې دي او راوړې دي ماخام له اوس روژې ماتې دا پخېږي کچری داسې وشو نو تاسو ته بیا پته لګی کی چې او مونږه واقعي د خويند سره یو شان روزه ماته کړې دی په دې باندې دا جون څنګه تیریږي هغه ساګ تم چې خورې راوړې دا به مونږ اوس په خو تر ولا بچو هغه ساګ راواله کم ساګ چې ما خام له پخېږي دا به تاسو ښکاری کې خو په دې کې هم یو قسم پان نه دا هغه ساګ نه دی چې کم مونږ په اسانه باندې بازار ته ورشو راوالو چې غوخه دا قیمه درشه د ساګو بو سره دا یو ځایقه بدل شي دا درې څلور قسمه پاڼې را شو کولې دي ولې ساګ خو خپل نشته کنه خو هم په خپل ځمکو باندې کېږي داسې د بچو وستا سي دی به څوک ته لوچاو شو کول دا مې دا مور ته لودا خور خورې زموږ اداره د اخلاص ویل پیر پنو په هغه کې ډېر زیات داسې مسافر خويندې رونه ژوند کوي په دې وطن نن به بیا یو ځل ستاسو سره ډېرې زیاتې اوښکې بجولې وي د روژه ماتې په ټیم نن به ته خپل دسترخوان هم ډېر زیات نیمګړې نیمخوا ښکارېږي په هغې به هر څه پراته وي خو ښکاري به ته نیمګړې په دی چې یو خور په دې معاشره کې په دې وطن کې د سورچي سره پېشمنې کوي او د ساګو سره روژه ماتې کوي نو زما هغه ورور ته به نن خپل دسترخوان ډېر بدرنګه ښکارېږي ولې چې دا زموږ او ستاسو د لیدونکو د رېکتونکو د ټولو یو فرض دي چې تاسې خویندو سره ودرېږو خورې هغې خلکو د طرفه بیا داسې مرستې هم راغلي په دې باندې ځان له د یو وخت وخه واخلئ دا نسته دا پیسې په دې به ځانه وړوالی څه نیمګړتیا یې هغه پیو کوي هغه خلک صرف د دوار زمن دی څه دعا ورته کوي بس الله دې کامیاب وي الله پاک دې ورته وصداقت وي زموږ د غریبانو خلکو سره مدد کوي الله دې ورته دا خیرات د دنیا خوشحالۍ نه ورکړي موږ خو ډېر بې وسه بې کسه خلک یو او مجبورین د قواړې چې ټول عملي ده ارمان دا پروگرام دی یتیم آواز تلاش شمشی خان نه او کرم خان مرحوم د بچانو ژوند تاسو ولیدو په دې امید سره چې د خلکو سره خپلې ډېرې زیاتې خوشحالۍ شریکو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ
کیمرمن بیجان سره الیا سهار لور کی اجازه دلی الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.